بسم الله الرحمن الرحیم اما د پرزنټیشن موضوع چې دا بٹن او دغه ایونټس مونږه څنګه یو بٹن جوړولې شو هاو ټو کریټ ا بٹن مونږه بٹن دوه طریقو په واسطه جوړولې شو یو چې د انپوټ ټیک دی او بل چې د بٹن ټیک دی په دې لار مونږه جوړولې شو یو بل چې د بٹن لپاره ډېر ایونټس مونږ لرو خو عام او ډېر چې دی دلته مونږ سره آنفلکس استعمالیږي اوس یې په دلته په مثال کې مونږ وادې کوو دلته یار مونږ آنفلکس جوړ کړی دی مونږ اوکے کوو دا بٹن از پریسیٹ او بل چې دا موږ د خپل د بٹن په کوم بدل کول چې دا موږ ورکو چې ډبل کلیک رن دا بٹن از پریسیٹ ډیر ایونټ دی موږ دا دوه تین راوستل